تیسو نو فروری دا 2800 دا بیا نو بیا مارچ دا 3100 اپریل دا 300 دا سے ورپسی راوه چه بر راضی با دا 3100 چه کتا راضی با دا 300 دا آسان طریقہ ہے نو دا انگریزائی میاش دے اغیا دا 300 یا دا 3100 دا بعضی زنر خپل بکو دغی تجربی دی یا انگریزائی کی کلا کلوی وی 7 AM 7 PM وہ بجی AM او وہ بجی PM نو پدی اکثر خلق شوکیان چی چلا AM سی یا PM سی نو AM اول دا ماسپخینا PM پس دا ماسپخینا آسان طریقہ ہے اول دا ماسپخینا پس دا ماسپخینا AM PM نو دا انگریزائی میاش یا دا 30 یا دا 31 او دا اسلامی میاشی چه اتوری قمری حساب نو آغا یا دا یو کم دیر شوی یا دا دیر شوی دا یو دیر شو میاش پکی نشتے یا دا یو کم دیر شوی یا دا دیر شوی او چه دا دولس میاشی شوی او پدی حساب تا زی نو اللہ سرازی فرق رازی نو نن چه بکم تاریخ بانده یکم رمضان ده دا انگریزائی دا میاش ده پا تاریخ یکم رمضان ده نو بل کال با دا دن لس روز رستو پا آغا تاریخ بانده یکم رمضانی زیر آسی نو دیو جنا روجا کلا گرمائی تاوزی و کلا یخنائی تاوزی لس روز مخیکی گی خو ایساب دا گوره نده پدی بہتر روجے نہیں ہوئی نبی علیہ السلام نے پلیدو دا میاش سے با روجہ نہیں ہوئی اور پلیدو دا میاش سے با اختر کوئی دا آگی دا دا چه گواهی با کی گی باقیدہ میاش ولی دیشی اور کچارتا وریزی اور میاش نشنی دے نو بیا دا شعبان دا میاش دا گواهان با پیش کی او داغی نا با حساب کی گی دیر شرازی او داغی نا اسو بیا رمضانی دانا پلانی زائی که اختار میاشو لیده شا فلانی زائی که روجہ دا نمونگا روجہ دا نفلانی زائی که دا سعار علی لا روڈائی خوی پیشمانے کئی اتا دلتی که بانگ ویلی یا روجہ نیونو بیا خوچے اختلاف دا مطالعه دا اعتبار نیشتے نو بیا تم دی دا رنگ بانگ ویلی تا پیشمانے کو اختلاف مطالعه را اعتبار نیشته کنه ازر وی فقهاو لکلی و فقهاو پا خبر اتا پوهیگی دا فقهاو مطلب داده چه کلا اختلاف مطالعه را اعتبار نیشته خو آغا زائی که چه مطلع یو دا یا نزدی وی او داغی مسافت تقریبا 1500 کلومیٹر آده چه 1500 کلومیٹر کی چھاپے را علاقہ داغی مطلع یا یوی یا لگم دفر کی نو پاگی کے مطالعہ میں اعتبار نیسے کہ مشرق کیوں لیے شو مغرب کے بر رو جائی مغرب کیوں لیے شو مشرق کے بر رو جائی دانا چه دنیا چه دنیا کے مطالعہ میں اعتبار نیسے نو اس تارو جنا پا باز ملکون کے شپاوا نتبا کوجا کے دماغی بروجا کئی چه اختلاف دا مطالب دا فقاو پا خبرا پوہیگی نا خو آیا پوزا تورکی ویزین گرما ہر سور گری شابول چی نو یا با دا زان مشروع جوڑ کی بل با دا زان مشروع جوڑ کی اگر زان بارمی آو بیا با اول خپل موقع جوڑ کی نو بیا والا دلائل گوری دا نکئی چهول دلائل وګوره نو بیا خپل موقف قائم کا نو بمیاش لیدو رو جوا بمیاش لیدو باندې اختار دی او دا اللہ سره جنت کی عرص نوزی اگر پا حسابی خواہ حساب غستان من لخراج دی نو بیا حسابونو باندې نو دے واسی پٹکا گے پا پسر کی شاملہ بے کنی سر لگی ادے بہودری کی سبا روجہ تمہا روجہ تغیر روجہ نا سخباری تغیر اختار نا سخباری
چې ځان نه روجي او دغه په خلکو نیسي چې ګواهي نه شوي میاشت نه لیدلی شوي هسې ته په خلکو روجي نه وي یا د شعبان ګواهي شي بله ورځ دا خو د دوه ورځو وه دا وایه لکه ستا غټه پیدا شوې ده څه وایي نو بیا به ځان له دلیل جوړ کړه د دوه ورځو او دا وایه لکه ستا غټ سر پیدا شوې ده وازدادوا تسعة ولبثوا في كهفهم 300